السلام عليكم دكتور. وعليكم السلام يا شيخ، تراجع. رغلة. اشا زاد قال دروس وده ده بچی اغه خو وا ما ته پته ده ابا لا اوس مو دی نه نه وده نه ده اخو چې سهار د کوره تل نه نو لا تر سره نغله شاباسي بي بي ګل شاباسي زونه جانه ګوره د کوره به ته پوسه وتی ده او ته ما نه خبره بچی ما خو اوس براشي اوس براشي او په دې کې ټوله ورځ تیره شوه هغې دپاره خو دا کور داسې دی لکه پنجره هغه ډېر آزاد خیال ده ګوره بچی چې یو ځناور هم بل نوي کور ته لاړ شي که نه اوبه خواړه نه کوي نه ګیا خوري نو بس کی دا خو بیا انسان دی خیر دی بلد به شي پرو ورو به بلد شي هغه ځناور او انسان چې درته ځانه ځناور جوړ دي که نه نو سل کاله پورې ځای ته نه راشي خانو اے تو تا ٹیلیفون خو کا کنا یار بی بی گل سل لندن تا بنی تلی خو بلار کر بتلی کنا را بشی ہم چپ تا خو یو لگی کنا چپ کم متلی دا تدا سی کارو کا پخپل اور تکالو کا تدا مخلص انسان سوې بي بي ول چرته ده پچې ټلیفون نو چته څه مطلب فون نو چته ترا کمال تاسو ګوره فون نو چته بي بي ول دا خزه نه ده بلا ده بلا دا بدل لا زړه خلاص کي ښه ده زه درنه لاړم بچې ویم تلی به وي ورپسې که نه لږ چې وزګار شم لاړ به شم ورپسې